نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصيام والقرآن يشفعان للعبد يقول الصيام أي رب إني منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه البيهقي في شعب الإيمان محترم مسلمانان ورنو دا رمضان مبارك دا مياشت فضائل مشروکلیو پا منس کے میں تراوو بیانو کو تقریبا زما پا خیال وقستا و درسونا دا رمضان مبارک دے میاشتی دا فضائل مبارک مخی تیرشیو ندا تقریبا اتم سبق دے اتم درس دے دا رمضان مبارک دے میاشتی دا فضائل مبارک یا ورسرا پا دی حدیث جماعوز بیان کو قرآن دا قرآن پاک دا فضائل بیان هم شوی دا محترمو دی حدیث کی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چی روژا و قرآن با دا قیامت پورز بندی دا مسلمان عبد دا پارا بنده دا پارا سفارش کی روژا و قرآن پاک دوارا با د قیامت پورز بندی د بنده د پارا مومن د پارا سفارش کوي روژه به وایي چې ای ربا ما په دې سړي باندې خوراک بند کړی و سکل مې په بند کړی و او دارنګې شهوات د ده چې کوم نفسي شهوات دي خواهشات و هغه مې په بند کړي و د روژې په ورځو کې اما پې بند کړي و خوراک یې نه کولو سکل یې نه کولو تر دې چې د خپل جایز بیبي سره په رمضان مبارک کې خپل خواهشات نه پوره کول داغې نه ما بند کړی و نو ای ربا زما سفارش ده په حق قبول کې او قرآن پاک به وایي چې ای ربا ما بند کړی و د ده نه خوب د شپې به یې په تراوو کې زه لوستلم نفلو کې به یې لوستلم عام تلاوت به کولو خوب می پی بند کړی و ما سره تعلق و زما تلاوت به کولو نو ای ربا زما سفارش قبول کی نو په اخر د حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي نو فیشفعان د دواړو سفارش به الله جل شانهو قبول کی نو محترمو دې حدیث نه معلومه شوه چې د قیامت په ورځ به د مسلمان بنده مؤمن د پاره روژې هم سفارش کوي او قرآن پاک به هم سفارش کوي او روژه به ستا د پاره چې تا په دنیا کې د رمضان مبارک د میاشت روژې نیولې وي او د هغو د ټولو آدابو خیال دې ساتلی وي ځان دې د حرامو نه بچ کړی وي نو د قیامت په ورځ به د الله په حضور کې دغه روژې ستا دپاره سفارش کوي د الله په حضور کې چې ربا دغه مسلمان بنده زما د وجې نه جایز خوراک به د روژې په ورځو کې به نه کولو سکل به نه کول خپل خواهشات بند کړي وو نفس پتی نه قسمه قسمه مطالبه کولی لیکن د زما د وجې نه دا هر څه بند کړي وو نو یا ربا زه د دغه مسلمان بنده په حق کې سفارش کوم زما سفارش په دې کې قبول کې او دارنګې قرآن پاک سره چې چا تعلق وي خصوصا په رمضان مبارک په میاشت کې په تراوو کې په خپله لوستلی وي یا غوږ ولې ایښی وي نفرونو کې تلاوت کړی وي یا عام تلاوت کړی وي قرآن د قرآن تلاوت سره تعلق و نو محترمو دغه دواړه به
د قیامت پر ورځ باندې استاده پر سفارش کوي نو او الله جل شانه با د دې دواړو سفارش قبول کی او ستا مغفرت به وشي. نو محترمو خوش قسمت دي هغه کسان چې هغوی د پاره رمضان مبارک روژې او قرآن پاک سفارش کوي. الله جل شانه دې موږ هم تاسو هم په هغه کسانو کې راولي د چا دپاره چې قرآن او روژې دا سفارش کوي. نو محترمو که غواړئ چې د رمضان روژې ستاسو سفارش وکړي نو د رمضان مبارک د میاشت د روژې ډېر په شوق او مینې سره ونیسئ، په ځان باندې بوج مه ګڼئ. او دارنګې د روژې چې کوم مسایل موږ مخکې بیان کړي وو چې د حرامو نه ځان پکې وساتي، دروغ و غیبت نه پکې ځان وساتئ، د روژې د آداب و خیال وساتئ، او صرف دانه چې خوله بنده کا او نور قسمه قسمه ګناهونه کوه نه، بلکې د هر قسمه ګناه نه ځان بچ کا د روژې د وجې نه چې روژه یې. نو دارنګې د رمضان مبارک په شپو کې قرآن پاک په تراوو کې اورول او قاریانو صاحبانو پسې ودرېدل او تراوی کول په صحیح طریقې سره، دارنګې په رمضان مبارک کې قرآن پاک تلاوت زیات کول د ورځې او د شپې، هسې هم د قرآن پاک حق یو دا ده چې تلاوت یې وکړی شي، خو بیا په رمضان کې ډېر زیات تلاوت پکار دی، ځکه چې الله جل شانهو په دې میاشت کې د نفل و ثواب د فرضو په اندازه ورکوي، د دې وجه نه ځان ته ذخیرې جوړول پکار دي. او دارنګې د قرآن پاک سره خپل تعلق جوړول په دې میاشت کې، دا ټریننګ کول چې قرآن پاک تلاوت زیات کول او بیا په یوولس میاشتو کې وروسته نور هم د هغې تلاوت کول، چې ستا قرآن سره په دنیا کې تاره تعلق وي، تلاوت یې کوي، دارنګې د هغې حلال حلال ګڼل، حرام حرام ګڼل، چې قرآن کې دا شی حلال دی دا حرام دی، په هغې باندې عمل کول، نو دا ستا د قرآن سره تعلق شو. نو انشاءالله د قیامت پر ورځ به ستا په باره کې دی سفارش کوي. نو چې قرآن ستا دپاره سفارش کوي چې د الله کلام دی، نو الله جل شانه با د هغه سفارش ولې نه قبلوي؟ الله جل شانه با د روژې سفارش څنګه نه قبلوي؟ انشاءالله چې قبلوي به ستا په باره کې چې دوی ستا دپاره سفارش کوي، ځکه دنیا کې تا د دوی د آداب و خیال ساتلی و، ستا تعلق دوی سره و، لہذا الله جل شانو په نسبا د الله په حضور کې بستا سفارش کوي. ته ګناهګاری، بدکاری، سیکاری، خلل غلط کارونه به ډیر کړی وي، لیکن د رمضان مبارک په میاشت کې تا د روژې د آداب و خیال ساتلی و، روژې دې په صحیح طریقې سره نیولی وې، روژې دې په تکلیف کې نیولی وې، چې هر قسمه ګرمي وه، قسمه قسمه تکالیف و، لیکن تا بیا هم د رمضان مبارک د میاشتې روژې په صحیح طریقې سره نیولې وې، د ګرمۍ خیال دې نه وساتلی، د تند خیال دې نه وساتلی، د لوږې خیال دې نه وساتلی، د قسمه قسمه تکلیفونو خیال دې نه وساتلی، پردی مزدوري مزدوري دې کوله خو بیا دې روژه نیوله، الله جل شانهو په حضور کې به دغه روژې ستا سفارش کې چې الله سخته ګرمي وه او دې پردې مزدور و مزدوري به کوله، خو بیا هم خوراک سکل او نفسي خواهشات هر څه زما لپاره بند کړي وو، یا الله زه سفارش کوم د دې سړي مغفرت وکړي. نو محترمو خوش قسمت دي هغه کسان چې د هغو لپاره روژې سفارش کوي، خوش قسمت دي هغه سړي او هغه زنانه چې د هغو لپاره نو قرآن پاک سفارش کوي، خوش قسمت دي هغه زنانه چې د هغو لپاره روژې سفارش کوي، او خوش قسمت دي هغه زنانه چې هغوی په روژو کې د غیبت نه ځان بچ کړی و، د جنګ جګړو نه ځان بچ کړی و، دروغو نه ځان بچ کړی و، ولې چې وایي موږ روژه یو. لهذا د دغو زنانو دپاره به دغه روژې دا سفارش کوي، خوش قسمت دي هغه زنانه چې قرآن پاک تلاوت به کولو، د شپې به تلاوت کولو، سره د کور د کارونه چې د کور کارونه به یې کول، لیکن د هغې سره سره به یې د قرآن پاک تلاوت ته وخت ورکولو، تلاوت به کولو،
او دارنګ د شپې به په تراوه کې قران لستلو نو دغه سنانم هم خوش قسمت دي چې دغه د پاره قران پاک هغه سفارش کوي نو محترمو مسلمانانو رونو کاغذ سړی وي او که زنانه وي دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده ډیره خسته خوش خبری ده چې د نبی علیه الصلاة والسلام د خواره موږ او تاسو ته را رسیدلې ده چې کوم خلک په دنیا کې روژې صحیح طریقې سره نیسي د هغې د آداب و خیال ساتي نو قرآن پاک سره تعلق وي د الله جل شانهو په حضور کې به دغه دواړه سفارش کوي نو دې وجې نه محترمو موږ هر یو مسلمان له پکار دي چې د دې دواړو سره ښه تعلق وساتو او د روژې د آداب و خیال وساتو او په هغې کې د حرام و نظام بچ کو حلال طرف ته متوجه شو نیک کارو ته متوجه شو او دغه میاشت رانه په عباسیاتو کې تیره نه شي لهذا چې یو یو منټ موږ ته میلاویږي په هغې کې ذکر تلاوت درود شریف نوافل پنځه وخته منځونه په جمع سره دا وکړو چې الله جل شانهو ثوابونه زیات راکړي محترمو دا شنن درس الله جل شانهو دی اول ماته پرې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او بیا دې الله جل شانهو تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق در نصیب کړي او بیا دې الله دا توفیق هم در نصیب کړي چې دغه میسج ټولو مسلمانانو غوږونو ته ورورسوئ چې هغوی هم پرې عمل وکړي تاسو ته به الله اجر و عظیم درکوي په خپله دا میسج مکمل واورئ بار بار یې واوروئ خپلو بچو لې واوروئ خپلو زنانو ته یې واوروئ چې الله جل شانهو هغو ته هم پرې د عمل کولو توفیق ور نصیب کړي وما علینا الا البلاغ.